السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گرانو زده کوونکو په دې هیله چې روغ او مټو سي پیل کوو د نن ورځې په لوست د نوی لوست د پیل څخه مخکې کورنۍ دنده مو خو ان شاء الله راوړي حتما مو راوړي او په تیر لوست باندې غواړو چې لګرنا واچو بیا وروسته به په نوي درس باندې پیل کړو تیر درس کې څه لوستي وو ګرانو زده کوونکو نباتاتو ڈلاوا پنباتاتو کې کوم نباتاتو زری لرون کې نباتات په څو ډوله باندې دی منګو تاسو ولسته چې په دوه ډوله دی یو پټ زری نباتات دی چې زری د میوه په وسیله سره پوخر شوي دي بلې ښکاره زری لرون کې دي پټ زری نباتات یا مخفی البذر نباتات بیا په څو ډوله وو په دوو ډولو چې یوې ته یوه مشیمۍ وایي او بل ته یې دوه مشیمۍ یوه مشیمۍ نباتات کوم وو یوه پلهیي نباتات هغه نباتات دي چې یوه پله لري یا یوه تیغ وهي وروسته د کرلو نه لکه غنم جوار او نور همدارنګه دوه مشیمۍ نباتات کوم دي چې دوه پلې لري تخمونو ته که تاسې متوجه سئ لکه لوبیا نخود دالونه دا ټول دوه پلهیي یا دوه مشیمۍ نباتات دي دا وستاسې د تېر ورځې لوست نن موږ او تاسو مضمون مو بیولوژي دی ټولګی مو اووم دی پنځم فصل یا څپرکی د کتاب مخونه مو څلوېښت او یو څلوېښت دي شپږ ویشتم لوست دی عنوان مو د تخم لرونکو نباتاتو جوړښت دی چې زه عبدالصمد مسلم به تاسو ته وړاندې کوم مخکې د نوي لوست د پیل څخه د معمول په څیر باید د لوست په موخو باندې هم پوه شو زموږ استاد د نن ورځې د لوست مهم موخې دا دي چې د تخم لرونکو نباتاتو جوړښت وپیژنو د تخم لرونکو نباتاتو څخه مناسبه ګټه واخلو همدارنګه د تخم لرونکو نباتاتو د جوړښت څخه د هغې په ساتنه کې هڅه وکړو راځو خپل لوست بسم الله الرحمن الرحیم د تخم لرونکو نباتاتو جوړښت تاسې تخم لرونکي نباتات ولسته اوس به یې جوړښت ولولئ چې دا نباتات له کومو اجزاو څخه جوړ شوي گرانو عزیزانو تخم لرونکي نباتات درې اساسي برخې لري ریښه ده دندر یا ساقه او پاڼې ریښه دندر یا ساقه او پاڼې دا د تخم لرونکو نباتاتو اساسي برخې دي چننه موږ او تاسو د نبات د همدې نباتاتو د اساسي برخو څخه تنها ریښه لولو ریښه د نبات کومه برخه ده ګرانو زده کوونکو تاسې پوهیږئ چې ریښه د نبات هغه برخه ده چې تر خاورو لاندې وي کوم مهم دندې لري ریښه اوله مهمه دنده یې دا ده چې نبات کلک ساتي بله مهمه دنده یې دا ده چې د اوبو او معدني موادو جذب او انتقال یعنی که نباتات ریښه ونه لري نو د اوبو او د معدني موادو جذب او د هغې انتقال ناممکن دی نو ریښه بله مهمه دنده دا ده چې نبات ته څه چې د ضرورت وړ مواد وي او هغه په خاوره کې وي یا په اوبو کې وي هغه نبات ته جذب کړي او انتقال کړي بله مهمه دنده یې دا ده چې د غذایي موادو زیرمه هم په ریشه کې وي اگر چې د غذایي موادو زیرمه په ساقه کې هم وي یا په ډنډرو کې اما په ریشو کې د غذایي موادو زیرمه هم شته دی په طور د مثال که تاسې هغه نباتات چې د هغوی
ریشه یا ذخیروی ریشې لري. تاسو به وګورئ چې د هغه ټول غذایي مواد په همغه ریشه کې دی. لکه تاسو تصویر د کتاب ته وګورئ، ګرانو عزیزانو، تاسو ته ګورئ چې د یو له هغو ذخیروي نباتاتو څخه یا ذخیروي ریشو څخه ګازره دی. ګازره، شلغم، ممپلی د هغه نباتات دی چې دوی ذخیروي ریشې لري او غذایي مواد یې په همدې ریشو کې دی. همدارنګه ګرانو زده کوونکو، ریشې په دوه ډوله دي. یوې لومړنۍ ریشه یا ریښه ده، بلې ثانوي یا فرعي ریشه ده. بیا هم که تاسې د لوبیا یا د نخود یوه دانه راواخلئ یا څو دانې هغه په اوبو کې لمده کړئ او بیا په یوه لمده ټوټه کې کېږدئ، نو بعد د سلی ریشت یا اته څلوېښت ساعتونه لومړنۍ ریشه یا یو نیش وهي دغسې. دغه نیش لومړنۍ ریشه دی او چې کله دا راواخلئ بیا په خاورو کې خښ کوئ، وروسته د څو ورځو نه نورې ریښې رامنځته کېږي. د همدې لومړنۍ ریشې په څنګ کې نورې ریښې رامنځته کېږي چې دې ته ثانوي یا فرعي ریشه وایي. ثانوي یا فرعي ریښه دې ته وایي. د دې دواړو مجموعې ته، یعنی د لومړنیو ریښو او د ثانوي ریښو مجموعې ته، د ریښو سیستم وایي. همدارنګه ګرانو زده کوونکو، موږ او تاسو وویل چې ریښې یو ثانوي او فرعي ریښې دي، بل نورې ریښې هم لرو، لکه چې مخکې مثال تاسو ته واضح شو چې ذخیروي ریښې دي، لکه شلغم، ګازره، ممپلی او داسې نور چې د خاورې لاندې په خپلو همغو ریښو کې غذایي مواد ساتي. بل مستقیم ریښې دي او پاشلې ریښې دي. مستقیم ریښې همغه ریښې دي چې مستقیما خاورې ته کوزیږي. دا نسبت فرعي ریښو ته لږ پیړ وي. اما هغه ریښې چې پاشلی ریښې وي، د هغې اصلي او فرعي ریښې نه ښکاري. تاسو وګورئ چې د دې مثالونه هم کتاب کې تاسو ته زه وړاندې کوم. دغه د پیاز ریښه چې تاسو ګورئ، دا پاشلې ریښه ده. د پیاز په ریښه کې تاسې اصلي او فرعي ریښه نشي معلومولی، اما هغه ریښې چې لومړنۍ ریښه یا مستقیمه ریښه یې پیړ وي، بیا دې نه تاسو پوهیږئ چې دا یې اصلي ریښه ده او دا په څنګ کې نورې فرعي یا ثانوي ریښې دي. خو په بعضې پاشلو ریښو کې لکه د پیاز په نبات کې، تاسې د هغه اصلي ریښه او فرعي ریښه پیژندلی نشئ، ځکه چې دوه اصلي ریښه او فرعي ریښه یو اندازه وي. اما په نورو نباتاتو کې چې اصلي ریښه یې پیړ وي، نو هغه نه معلومیږي چې دا یې اصلي ریښه ده، څنګ کې چې کوچنۍ نورې ریښې دي چې هغه فرعي ریښې دي. د همدې ریښو په څنګ کې نور کوچنۍ ریښې هم شته دی چې دغه کوچنۍ ریښې د غذایي موادو د جذب او د انتقال دنده په غاړه لري. غذایي مواد جذبوي او انتقالیي ډنډرو ته او پاڼو ته او د نبات نورو برخو ته. دا استاسې د نن ورځې لوست. نن موږ او تاسو څه ولوستو؟ د تخم لرونکو نباتاتو جوړښت. تخم لرونکي نباتات له کومو برخو جوړ شوی؟ له درېو اساسي برخو نه. ریښه دی، ډنډر یا ساقه دی او پاڼې. ریښه یې څه دنده لري؟ د غذایي موادو، اوبو جذب، انتقال، همدارنګه ذخیروي مواد لري، یعنی مواد ذخیره کوي. ذخیروي ریښې لرو لکه شلغم،
او گازره منپلی او داسې نور همدارنګه بل مهمه دنده دی خو د نبات کلک ساتل دی نبات د نباتات په مجموع کې د همدې ریښو په وسیله سره کلک ساتل کیږي همدارنګه موږ او تاسو وویل چې ریښې په دوه ډوله دي چې یوې لومړنۍ ریښې دي چې همدا نبات اول نیش وهي او بیا چې کله دا په خاورو کې کیدو د لومړنۍ ریښې نه نورې ریښې چې راوځي دې ته فرعي یا ثانوي ریښې وایي او د دې دواړو ریښو مجموعې ته د ریښو سیستم وایي همدارنګه موږ وویلو چې د بعضو نباتاتو ریښې د اصلي او فرعي ریښې سره نه ښکاري لکه د پیازو پاشلې ریښې لري او هغه چې مستقیمې ریښې لري د هغې اصلي او فرعي ریښې موږ ته ښکاري ځکه چې اصلي ریښه یې پیړ وي او فرعي ریښه یې نری وي دا و ستاسې د نن ورځې لوست په راتلونکي کې به انشاءالله د ریښې مختلفې برخې مطالعه کوو اوس تاسو ته کورنۍ دنده در سپارم د تخم لرونکو نباتاتو اساسي برخې اساسي برخې په یوه نبات کې ترسیم کړئ یو نبات به رسموئ چې په هغه کې د نبات اساسي برخې به واضح کوئ دا و ستاسې د نن ورځې لوست نور مو په لوی الله سپارم د خدای په امان